سورہ صف موضوعات د صورت چې ایمان صرف په وینا موقوف نه دی بلکې دا عمل غواړي، کله دا قربانی غواړي. ابتدائی سلور آیاتونو کې دا ذکر دی چې د قول او د فعل تضاد دا انتہائی قابل نفرت شی دی چې سړی وایي یو او کوي بله، دا انتہائی قابل نفرت شی دی. قربانی اللہ د پاره دا انتہائی محبوب ترین شی دی اللہ پنیز. آیت نمبر 15 شپږم او اووم چې خپل پیغمبر سره موسی علیہ السلام والا معامله مکوئ او نه عیسی علیہ السلام والا معامله. آیت نمبر 8 او 9 چې د دین دشمنان دا غواړي چې د دین رڼا مو مړه کړي او ختمه مو کړي، خو د الله تعالی عهد ادروایز دی. آیت نمبر 10 تر 14 اهل ایمان سره خبره ده چې دین د پاره د مال او جان قربانی ورکوي، دا کامیابی ده د دنیا او د آخرت. سبح للہ، تسبیح ویلے دی اللہ تعالیٰ رپارا مخلوق چی اسمانونو کے دے آجزما کے دے ووعد اللہ تعالیٰ العزیز و غالب دے الحکیم و حکمت والا دے. یا ایوہ الذین آمنوا او ایمان والا لم تقولونا ولی تاسو ما خبرا لا تفعلونا چکوئینا، ولی خبرا چکوئینا. کبر مقتن دیر لوید دا غضب پا اعتبار باید اللہ پنز ان تقولو چوائے ما خبرا لا تفعلون چکوئینا ان اللہ تاکی سر اللہ تعالی يحب اللذین ما دساتیا کسان سرا چاہے کتاب کے پلار دا اللہ کے صفن نصف منا کلوز تو ایچ ادر جو بلد سپورٹ ہو گئی کانہم بنیان لکدیو عبادے دے مرسوسن جوڑ دا قلعینا. تاسو قلعی ہوئی ورده قلعی دا ٹانکا چی پڑھو کئی مضبوط ہوئی دے. وَإِذْ قَالَ مُوسَى یاد کہا چوئے موسیٰ علیہ السلام کو اخبرتا او قوم ازما لِمَ تُوزُونَنِي وَلِمَا لَتَكْلِفْ راکوئی. دیکھو موسیٰ علیہ السلام منٹلی ٹارچر کو یہودیانو بسکو خپل پیغمبر بے نفسیاتی طور بے ٹارچر کو صحیح. موسیٰ علیہ السلام مثلا اگر بزان لا دے خلقو با بیچ کے لامبل یو بر سر برمن خود و سڑو با دا یہودی تعذیب ہو نو دے برمن لامبل یو بر موسیٰ علیہ السلام خدا کار نکو او بکر نا غسل ان کو نچرتا یو سائٹ لڈیر میرے بنانا تب غسل کو صحیح. نو دے منٹل ٹارچر کو دے سکو منٹلی بے ٹارچر کو ویری دو خصیتین پڑ سی دی دا پرائیویٹ پارٹس آف باڈی دی دا پڑ سی دی وجہ دے زان پڑ ساتی اس دا سمر منٹل ٹارچر موسیٰ علیہ السلام تا یوا کله موسی علیہ السلام بیان کو دای ورته څوک فاحشه خدای تیار کړه په الله ورشه او ورته وایا چې دا بچي د سر څوک صحیح انده تاسو لالیانو او داسې هم نه یو خدای دا چې دای مننه چې پیغمبر دی نو بیا خلاص ټوک جوړېدو نه دا به وشي دا خدای پیغمبر دی سره منل به هم دریو وجه موسی علیہ السلام ورته وای چې لمتوزوننی ولتاسو ما ټارچر کوي وقت تعلمون حالا چې پدیم پوي انی رسول الله الیکم چې زد الله رسول تاسو نو جو سړی سره د پوي سو ټارچر کوي نو دې ته وای زیر معنا زړه کوک شوی دی. زیر معنا څه د زړه کوک دی. فلما ازاغو چه کلا کاغش زند دوی ازاغ اللہ و نکوک اللہ تعالی زند دوی واللہ لا یاد القوم الفاسقین اللہ تعالی ہدایت نور کے بے بدماش قوم تا وَإِذْ قَالَ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمْ یاد کہاں چوے عیسیٰ ابن مریم چو بنی اسرائیلو انی رسول اللہ رسول دا اللہ تاستا مصدقا کنفرمیشن کون کے لما دا مضمون دا کتاب بین یدیا چی زمان اڑوان لدے یعنی تورات و مبشرا بشارت ورکون کے یو پیغمبر بادے یاتی من بادے چی راضی بزمان بعد اسمہو احمد نمداغ احمد دے نمداغ احمد دے. نو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا یو کم سلو نمونو کی یو محمد دے او یو احمد دے صلی اللہ علیہ وسلم. دا محمد مانا ستودہ شدہ فارسی کے ستودہ شدہ کہ رچا دیر صفتو نشوی دی مچ مور پریزڈ اینڈ اپریسیٹڈ ون. نو سمرہ تعریف دی دنیا کے دا محمد رسول اللہ شویل دا اللہ نفس دمرہ تعریف دا بل بندہ نہ دا شوی خپلیم تعریف کر اپردی اغیم کر. او دا احمد مانا دا ستائش کو نندہ سشن تعریف کون کے دا چا
دا اللہ نو سمرا تعریف چې دا اللہ تعالی پیغمبر کړی دی دومره ښه تعریف بل چانه دی کړی شوی. د دې وجه نه ابن عباس فرمایي چې یسمى فی الارض بمحمد وفی السماء باحمد. هغه پیغمبر چې ځمکه کې د هغه ټایټل او کوالټي د محمد صلی الله علیه وسلم او په اسمان کې دا ټایټل دی احمد. ځکه چې خدای سره نسبت والے نو دې ستایش کوننده دی، چې مخلوق سره نسبت والے دې ستوده شوده دی. فلما جاءهم بالبينات کل چراغ دا پیغمبر دوی تا بالبينات په قرآن ایتونو واضح احکام یا په معجزو قالو نو وی دوی هذا سحر مبین چې دا جادو دی ښکارا. ومن اظلمو انشتر ظالم داغت چانا چی جوڑی اللہ تعالیٰ بانے دروغ وهو یدعالا کہ دے بلش اسلام طرف تا واللہ لا یادی اللہ تعالیٰ ہدایت کے قوم ظالمانو تا یریدون دیخواری لیطفئو چی ملکی نور اللہ رنا دا دین دا اللہ بے افوائم پخلوق پلو واللہ متم نور اللہ تعالیٰ پورا کون کے درناق پلے دے ولو کری الکافرون اگر کبدگنی کافران والذی اللہ غد ارسل رسولا چلے گلے دے پیغمبر پر بالہدا ہدایت سرا و دین الحق رشتنی دین سرا لیظہرہو چی غالب کی دا دین غلط دین کلے پٹول نظام نبانے ولو کرہ المشرکون اگر کبت گنی دا مشرکان یا ایو الذین آمنوا ایمان والو هل ادلکم آیا خبر نظر کوم تاسولا غلا تجارت پیودا سے تجارت تنجیکم چخلاص در کی تاسولا من عذاب علیم. خدای وی دا سے بزنس تا تقیم چی اگر بزنس سر با دردناک عذاب من خلاص سے اگر بزنس سر با دردناک عذاب من تؤمنون باللہ ایمان ساتے اللہ تعالیٰ بانے پر رسول دا اللہ جہاد بکوئی پلا دا اللہ کی مالون و بدنون سرا ذالکم خیر لکم دا بیتر تاز دا پارین کنتم تعلمون کتاس پوئی گئی اخفر لکم ذنوبکم بخیبا اللہ تعالیٰ تاستا گناہون استاسو ویدخلکم جنات اداخلی با اللہ تعالیٰ تاسو باغنوتا چھ بئی کی بدلان دے داغین نیرونا ومساکنا اکورنا طیبتا دیر خیستا فی جنات عدن پباغن دائمی اقامت کے ذالک الفوز العظیم دالو یا کامیابی دا و اخرى ابل نعمت تحبونا چتا سبے دیر خوخوئی نصر من اللہ چیغا امداد در جانب دا اللہ تعالیٰ نا و فتح قریب انز دے فتح دا و بشر المومنین ابشارت ورکا مومنان تا یا ایوہ الذین آمنوا او ایمان والو کونو انصار اللہ شیطا سمددگار دین دا اللہ کما قال عیسیٰ ابن مریم لکوی عیسیٰ ابن مریم للحواریین حواریین تا من انصاری الاللہ چی سوک دین داتون کے زماتون کی اللہ طرف تا قال الحواریون حواریین و نحن انصار اللہ چی منگ مددگار دین دا اللہ یو فآمنت طائفتن ایمان دار یو طائفے دا بنی اسرائیلنا وکفرت طائفہ اکافر شبل طائفہ فایدنا اللذین آمنوا پس منگ تائید ورکا کسان لچی ایمان راوڑو علا غزوئے پا مقابلہ دشمن لدوئے کہ فاسبحوا ظاہرین اگر زیدل دوئی غالبا. نو خلاصہ صورت ابتدا کے دا چیزان بچ ساتی دا قول و فعل دا تضادنا. نمبر دویم جہاد محبوب شغل لے. نمبر دریم پیغمبر میں تکلیف کوئی. نمبر سلورم دا دین دشمنان دا دین رنا ختمول غواری او اللہ غالب اول غواری. اور نمبر پنزم چدرے کارو کئی ایمان پا اللہ ایمان پا رسول اللہ جہاد پا مال او پا نفس دا درے کارا نو دا دنیا و دا آخرت کامیابی دا. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسول محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین.